زما نوم حبیب الله دی او موږ د هغه خزانې مل اریاني زمونږ تقریبا د 4 کاله د دې کار برابرېږي چې کوو یې. او زمونږ الحمدلله داسې تقریبا 9 دانې دي. موږ د تره زامن ورونه به ټول هم داسې د سجې کار کوو. د ګرمۍ کې چې کوم دی د ماښام نه بعد هر سړی راوځي بار ته. بس ګرمۍ کې د دې نه یخنۍ نه هم ښه بازار وي. لکه اوړه جمع دا چکن ښه خرڅېږي ښه ستور کې. د یخنۍ کې موږ د 2 بجو ټیم کې راځو. بس شروع کوو لږه ورځ لنډه وي که نه. او اوس چې کوم دی اوس دا د ګرمۍ نه به دې ټیم کې 4 بجې موږ راځو دوکان ګولو. د شپې 11 بجې شولې 10 بجې دې ټیمه پورې ولاړ یو. د دې پلوسۍ پارس بازار یونیورسټي ده که نه. بس دلته د آسټریلیان هم دی هر سړی دی بس راځي. د کلي خلک هم راځي سټوډنټان هم راځي. ګاګ د ماښام نه بعد زیات وي. ماښام مانځه نه پس نه بس بازار شروع کېږي. دې ټیم بیا ګزاره کوي. بس ماښام نه وروسته بیا ګاګ تیز وي.